السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، هیله ده چې روغ جوړ به یاستئ. د صحت جامې به مو پر تن وي او د لمر ماښام خپرونه دا د بیا هم شروع شوه. زه زلما خروټې یو ساعت لمر ماښام خپرونه تاسو ته وړاندې کوم. هیله لرم چې تر پایه شېبه خپل خپرونې سره پاتې شئ. او شیر احمد، تا ته هم په خیر اغلاس وایم، ستړی مشئ. خیر سه زلما جانې، تاسو ستړی مشئ او ګرانو لیدونکو ته هم سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. یله ده ښې شېبې ولرئ. نن لپاره بیا تاسو ته یو مزدار خواړه د چرګ غوښې نه تیاروم چې اوبلا چکن دی، چې هندي خواړه دي، ډېر مزدار خواړه دي. ځینې دوستان به وایي چې موږ همیشه وخت د چرګ غوښې یا قورمه کوو یا کبابوو، نور شی ترې نه جوړوي. چرګ غوښې نه ډېر شیان جوړېږي. تاسو کولی شئ چې ډول ډول خواړه ترې نه تیار کړئ. مواد به معرفي کړم. که ضرورت که د تعزیل لپاره یې کارول کېږي، چرګ غوښه یو کیلو او یو کیلو پیازو سره هم ماشین شوی دی. یعنی یو کیلو پیاز باید ورسره حتما ماشین کړئ، ځکه اوبه یم کونه بسې مشکل نه لري. څلور دانې رومیان چکنۍ لپاره دي، دا پیاز ضرورت کده. څلور دانې هګۍ، نانا ګشنی ضرورت کده. نخود اوړه څلور قشقې، که څوک نخود اوړه نه لري هغه کولی شي تر میده وړونه هم ګټه واخلي. غوړي ضرورت کده، اوږه ضرورت کده، تور مرچک، دنیا پودر او چکن مساله، مالګه دا هم ضرورت کرا پکې کارول کیږي. ډیر مسالې پکې مه کاروئ، ځکه چې بیا هغه ټول خوند د خوړو بیا د مسالو وي. نو مسالې په اندازه باید ور زیات شي. تاسو خپل خوړو ته ګورئ، په هغه اندازه مسالې ور زیات کړئ. لومړی د غوښه اخلو. دې سره باید د نخود اوړه او ګشنیز، نعنا دا به هم زیاتېږي، لږ ذره اوږه به ورسره زیاتوو، دا مسالې به ورسره زیاتېږي. دا به ښه ګډوو، څومره چې ګډ شي هغومره ښه دی. او هګۍ به ورسره لومړی دریو زیاتوو، چې بیا ضرورت وي یو بله به ورسره زیاتوو، خو ما څلور اخیستې دي. او دیګي کې یو جک اوبه زیاته کې کفایت کوي. د یو جک نه زیاتې بیا مشکل نه ده، که زیاتې مشکل نه ده، که کم وي نو بیا تاسو ته. د څه لپاره اوبه؟ دا به ایښوو. به باندې ایښوو، دا به بیا ایښوو، دا چې ښه ګډ شو. د هګۍ هم د دې لپاره چې پاش نه شي استعمالوي. چرګ غوښه یو خاصیت لري، که هګۍ که ور زیات هم نه کړي دا پاش کېږي نه، ځان نیسي. خو بیا دا د خوند دپاره هم ډېر ښه دی. او هغه خپله د چرګ غوښه هم کلکه نیسي او رو پخېږي. وروسته د هغه نه چې دا بیا پاخه شو، او یو بل شی هم ووایم ګرانو لیدونکو ته، چې دا چبلي کباب په شکل باندې جوړېږي. لکه چبلي کباب لږ ذره غټ دی، بیا دا لږ ذره واړه واړه جوړ کړي، ډېر ښه ده. او کله چې دا بیا تیار شو، کله چې دا تیار شو، بیا دا به اوبو نه بیلوئ، ځکه چې دا اوبه لږ ذره وچ شوې. وبخې دوستانو، بیا به دا لږ ذره غوړ ورسره زیاتوو، او دا به لږ ذره یو خو چې ښه سور شو، بل اخ به سور کوو. وروسته دغه نه بیا دا چکنۍ سره کولی شئ، ترېنه خوند واخلئ. ښه، یعنې سره کوي به یم ضرور باید سره شي، ځکه چې که سره نه شي نو بیا د خوړو خوند نه ښکاري. ښه، چکنۍ حتماً ورسره باید جوړه کړئ. چکنۍ ځکه چې خوند به یې، ځکه دا وچ دي، وچ خوړو سره باید حتماً یا چکنۍ یا مستې یا یو شی حتماً باید. بالکل بالکل. ښه، شیر احمد، ته د خپل کارو ته ادامه ورکړه. که د مرستې ته اړتیا وه نو بیا ږغ کوه. ولې نه، ولې نه. ښه دوستانو، تاسو که غواړئ خپل ګلالي ماشومان خپرونې کې زموږ سره ګډون وکړي، یا هم هغوی کوم خاص استعداد لري غواړي په دې خپرونه کې موږ سره یا نور دوستان خلک د هغې د استعداد څخه خبر شي، نو تاسو کولی شئ موږ ته ایمیل وکړئ. هغه ټوله بیوګرافي د یو تصویر سره د لمر ماښام ایمیل ادرس ته راولېږئ. زه به تاسو ته ایمیل ادرس ووایم، lmar.maham@lmar.tv باندې موږ ته ایمیل وکړئ، نو موږ به حتما خپرونې ته هغوی رادعوت کړو. او تاسو کولی شئ چې خپل د ولایت څخه شایسته شایسته ویډیوګانې موږ ته واخلی، او هغه لمر ماښام خبرونې سره موږ سره شریک کړئ. موږ به ستاسو په نوم باندې ستاسو د سیمې ویډیو حتما نشرو. هغه هم کولی شئ چې تاسو د لمر ماښام ایمیل ادرس له لارې نه موږ سره شریک کړئ. او اته شپږ پنځه شپږ مهم یېر نیسي چې تاسو کولی شئ په ژوندۍ بڼه باندې موږ سره هر ورځ اړیکه ونیسئ، یا هم ټیکس مسیج موږ ته راواستوئ. نو په خپرونه کې باید زه حتما له خیره سره ولولم. دوستانو،
نن به هم په خبرونه کې یو ډیر تکړه ورزشکار شغه د پاور لفټینګ په برخه کې نوید خیرزاده به په خبرونه کې غوی سره موږ به خبرې اترې ولرو د ورزش په برخه د دوی فعالیتونو په برخه کې که تاسو هم کومه پښتنه ترینلری نو موږ سره اړیکه ضرور ونیسي. یو بل موضوع غواړم یادونه وکم چې په دې وروستي کې زما خپل شخصي پیش ته ډیر زیات دوستان مسیج کوي د لپاره چې موږ یو خبرونه تر غواړی یا هم نور خبرې د خبرونه په اړه باندې دوی لري تاسو کولای شئ مستقیما د لمر ماخام رسمي ایمیل ادرس او هم چنانی هم پیشته تاسو مسیج واستوي یا هم ایمیل واستوي که کوم نظر لري پیشنهاد لري یا هم غواړي چې خبرونه کې میلمه سي په دې شرط چې یو تاسو یو خاص استعداد ولري په ټولنه کې فعالیت کړی وي نو موږ به استمن تاسو را دعوت کو. نو زه هیڅ کوم خاص په دې برخه کې کار نه لرم نور همکاران دي پروډوسر دي هغوی به تاسو سره خبرې وکړي نو تاسو کولای شئ ایمیل ادرس باندې موږ ته ایمیل واستوي. اوس به هم لاړه شم یو څو میسجونه د دوستانو ولولم. لیکلي دي سلام لمر ماښام ته زنده باد لمر ماښام خوشاله اوسې دا دواړه دري او پښتو یې مکس کړی وه ډېره زیاته مننه دواړه زموږ رسمي ژبې دي. سلام د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو ته او یو خاص سلام زلما خور ته شیر احمد ورور ته ډېر ښه پروګرام لرې شیر احمد تا ته هم ستړي مشې ویلي دي سلامونه یې وړاندې کړي دي. علیکم السلام. یو بل پیغام به هم ولولم سلام د لمر تلویزیون ټولو کارکونکو ته او یو خاص سلام هم زلما خور ته ډیره زیاته مننه ستاسو له مینې څخه ستاسو له محبت څخه همیشه خپل خبرونه ته پیغامونه واستوي نظریات واستوي یا هم مشته ایمیل را واستوي. ښه دوستانو یو بل موضوع چې می یادونه کول ان شاء الله په دې نور پروګرامونو کې به موږ حتما ستاسو د سیمه څخه ستاسو د کلی څخه شایسته ویډیوګانې ولرو هغه به ټولو دوستانو ته شریک کو چې په نور نړۍ کې زموږ هیوادوال دي هغوی هم هغه د هیواد سره کومه مینه لري هغه مینه تنده په ماته سي او هم چنان خپل ولایتونه خپل افغانستان وګوري چې څومره شایسته شوی ماشاءالله څومره پیشرفت کړی او نور نړۍ کې نور خلک هم وګوري چې زموږ افغانستان هم ماشاءالله پیشرفت کړی ده شایسته سیمې لري سرسبز سیمې لري. نو تاسو اتمن خپل د سیمې ویډیوګانې موږ سره شریکې کړئ. اوس به هم لا شو خپرونې دمې ته او له دمې نه به وروسته موږ سره به میلمه وي او تاسو هم تر پایه شي زموږ سره اوسئ. بیا هم شرغلاس دوستانو تاسو لمر ماښام خبرونه ګوري او په دې برخه کې هم سره تکړه ورزشکار نوید خیرزاده په خبرونه کې میلمه ده چې دوی ته شرغلاس وي. بخیر راغلی. سلام زلمه جان به شما به تمام کارکنان تلویزیون خوب لمر و تمام ملت افغانستان ډیره زیاته مننه. په خیر راغلی. دې نه چې مخکې ما او تاسو هغه خوږې خبرې قصې او پوښتنې شروع کړو لاړ به شو ستاسو په اړه باندې زموږ همکارانو یو بیوګرافي چې هغه تیاره کړې هغه به په ګډه سره وګورو چې دوستانو ستاسو په اړه باندې ستاسو لاسته راوړنو په اړه باندې خبر شي. اوس به هم لاړ شو پکې شته. محمد نوید خیرزاد د محمد مبین زوی په 1991 کال کې د کابل ولایت په شکردری ولسوالۍ کې زیږیدلی دی. د لیسې زده کړې په 1990 کال کې له محمد فقیر فروزي ښوونځي څخه ترلاسه کړي او اوسمهال هم د تربیت بدني پوهنځي محصل دی. ولس کاله کېږي چې د پاور لفټنګ په برخه کې تمرین کوي.
او د سلور ویا کیلوګرام وزن قهرمان د ملي ټیم غړی دی او په کورنۍ کې سلور خويندې او سلور ورونه لري چې په ګډه خپل مور او پلار سره ژوند کوي او د هغه استاد د سپورت ماستر خواجه فرید احمد صدیقی د پاور لفټینګ په خوانې رئیس دی د محمد نوید خیرزاد په زړه خواړه چرګ او یا هم هغه خواړه چې ډیر پروتین ولري استفاده ترې کوي او د هغه په زړه پورې رنگ تور او سپین رنگ دی او آریانا سعید هنر سره ډیره علاقه لري او محمد نوید لا تر اوسه واده نه دی کړی به هم شراغ لاست دا راته وای نوید جان په پیل کې چې دا ورزش څه ډول یو ورزش ده پاور لفټینګ ورزش او څومره چې معلومیږي ویډیوګانو نه چې ګورم بله تشکر زلمان جان ورزش پاور لفتینگ که یک ورزش بسیار قدرتمند است که تقریبا مدت تمرین بیشتر از 2 سال 3 سال باید باشه یک فرد که مثلا وزن کم اون داشته باشه وزن بیشتر اون داشته باشه میتونه که دی ورزش رو بیاره و یک اثر مشکل تر می باشه که مو اسکواتی که زده میشه فقط زاویه 90 درجه باشه کشتونده شوه که سرشانه گرفته میشه 90 درجه اگر هزو پایان بالا بود ریکورد زده نمیشه و بنچ پرس داره که فقط سرچسب پایان میشه 3 ثانیه رفت میگیری بعد 3 ثانیه پس بالا میکنی سی میباشه و وزن مرده که از زمین کنده میشه که قدرت قوه جاذبه زمین وزن طرف خود کش میکنه ورزشکار طرف خود بالا که بسیار دشوار میباشه دو حرکت بسیار سنگین داره که اسکوات و دت لفت میباشه بنچش که نسبتا خوب تر است اما اسکوات لفتش بسیار خطرناک می باشد که اگر وزن هم ارتباط دارد یقینا یقینا 100% مثل ما وری می تونه مشکل نیست و کسایی است که باز تو دمو کاتگوری وزن خود مسابقه میکنه نمیشه که مثلا وزن تو باشه 40 کیلو یا وزن مثلا 50 کیلو یا وزن دیگه کس باشه 70 کیلو هر کس در کاتگوری وزن خود مقابله و مبارزه میکنه هیچ مشکلی نداره کسی که وزن کم داره کسی که وزن بالا داره مشکل نداره نه خیلی نه فقط سیکت نو وزن ما داریم که از 74 مثبت 120 کیلوگرم 130 کیلوگرم مسابقاتشون برگزار میشه هر کس در وزن خود قهرمان میشه که من خودم ریکوردر وزن 78 کیلوگرم هستم که 270 کیلو اسکوات به ثبت رسوندم که تا فعلا هیچ کس اسکوات مرا نزده در شهر کابل چی داخل کشور چی خارج از کشور ماشاءالله زنده باشین بسیار خوب یک کسی که میخواد که به این ورزش رو بیاره چی کارا رو باید در ابتدا انجام بده تشکر تمرین مداوم داشته باشه یا تنه که مثلا یک متبرین کنه 15 یا 20 روزه غریزی رو کنه بعد از باز به تمرین رو بیاره نه تمرین مداوم داشته باشه بیشتر از 2 سال 2 سال تمرین بسیار قوی داشته باشه و غذای خود در نظر داشته باشه مو چای صبحش که یارای سنگین از کوره با در نظر داشته باشه و غذای پروتئین بیشتر داشته باشه خواب خود در نظر بگیره پدری بی خود کمتر کنه 100% میتونه به جای بالا برسه بسیار خوب اما که نام خدا د گپ زدن بسیار تیز است سرعت بالا میکنه قسمی که بینید ها عزیز ما زیاد تلویزیون دوگام رفتیم مسابقات ما دیدن با چلی ما ماشاستن که تقریبا ما 7 سال 8 سال میشه که قهرمان تیم ملی پاور لفتینگ افغانستان هستم شاید کسای دیده باشن شاید کسای ندیده باشن ریکورد ما ریده شاید در فیسبوک هم است دیگه مسابقات سفر خارج ما هم دیدن با چلی آشنا هستن ان شاء الله بله امی از تمرینات گفتین تمرینات بیشتر کدام تمرینات انجام میتا آیا وقت زمان مشخص دارن تمریناش قسم است بله تشکر شما جو بسیار سوال خوب است که اکثر ورزشکارا هستن که به مو تمرین وقت در نظر نمیگیرن مثلا امروز من به تمرین خود 6 بجه شام فردا می 4 دیگر این کاملا غلط است اگر مثلا یک ورزشکار که تمرین میکنه میخواد که قدرت بدنی بسیار بالایی داشته باشه تایم تمرین خود با جور کنه اما قسمی که تایم مکتب و تایم وظیفه را جور میکنه تمرین رو همچون در نظر داشته باشه امروز مثلا ساعت 5 بجه دیگر تمرین میکنه با فردا ساعت 5 بجه دیگر همو عضلاتش آماده به تمرین میباشه اگر یک ساعت پس پیش شوه فرق نمیکنه اکثر که 2 ساعت 3 ساعت به تاریخ مفته امروز می 5 میشه فردا می 3 بجه یا مثلا امروز می 4 بجه و موجودش نقص میکنن نقص نمیکنه اما باز قدرتش بالا نمیره قدرت اما بدنش عضلاتش با مو آماده می باشه که 5 بجه دیگر می فردا به خیر 5 بجه فکس سر تایم به تمرین خود حاضر آماده باشه دیر شو دا ورزش کله افغانستان ترغه په کوم کال باندې څومره ورزشکاران په دې برخه کې ورزش کوي بله تشکر یک چیز دیگه یادم رفت که یک سلام خاص برای خود استاد خوج احمد فری صدیقی که رئیس ازبق پاور لفتینگ افغانستان بود و ضربه از مرا استاد ماست که احترام شد دارم سلام بر زونا که فعلا خارج از کشور به سر میبره که این او سپورت او در افغانستان آورد بنیانگذار رشته پاور لفتینگ خوج فرید احمد صدیقی است بسیار خوب که تقریبا امسال 16 سال میشه که در افغانستان راج شده 16 سال و چقدر هستن جوانایی که بر زمین رشته علاقمند هستن یعنی چی تعداد جوانا شاید باشن که به می پاور لفتینگ علاقمند باشن و می ورزش انجام میدن
تشکر سمو جان. بسیار زیاتر کساسه که هم در بخش خانم ها هم در بخش آقایان زیاتر کساسن. بیشتر از 2500 نفر ما ورزشکار داریم داخل افغانستان. دیگه ولایت ها مثلا هر بخشی که مثلا مسابقات منتخبی کابل شروع میشه، چهره های برتر انتخاب میشه به تیم ملی. وقتی مسابقات کابل شروع میشه به این معنی که چند کسایی که در کلاب مربوط به پاورلیفتینگ افغانستان هست مسابقه میکنن، چهره های برترش به تیم ملی، بعد از تیم ملی چهره های برتر انتخاب میشه به سفر خارج. بیشتر از 2400 نفر ما شاگرد داریم فعلا. ډیر شما ماشاءالله ماشاءالله موږ یاری هستی استاسو په اجازه موږ بلار شو په ګډه سره هغه ویډیو وګورو چې په نړۍ کې په دې برخه په دې ورزش کې قهرمان شوی دی لاسراوړنې لري، نو هغه به وګورو بیا به تاسو د هغې ویډیو په اړه باندې مشته او دوستانو ته معلومات ورکړي. ویډیو په ګډه سره ګورو. واو، есть новый мировой рекорд. کوم حرکت ده ای مربوط وزن برداری میشه که ورما قف رشته ویت لیفتینگ است که هینام دو حرکت داره، از یک ضرب دو ضرب داره که اران کسی که مثلا میخواد یک ضرب که سرشان میره ضرب دومش که بالای سر میبرن که اکثر با وزنی به این تمری ده فعلا 350 کیلوگرم. 350 بسیار زیاد است. گفتین دو رقم است، یکی سر شانه است و دیگه بالای سر گرفته. بله فقط یک ضرب دو ضرب داره که از رشته ما کنم ترسته که یک رشته ما پاور لفتنگ است بر بود ویت لفتنگ است که اکثر کسا دی مسابقات امکان داره که دستش برای امکان داره گردنش خاصی ببینن خیلی کسا به سر شده شده ورزش برای دیر شد دیر شد واقعا دیر است تون زمان ها دیر که در ورزش تو که تاسو دینجونو نیادوانه و کلی افغانستان که هم شده دینجونی چی پدی برخه که ورزش و که تون را انجونی بایی؟ یقینا میبخشین دختر خانمایی که هستن که دی بخش ورزش میکنن اصلا زیاتر کس هستن که فعلی یک کس دیگه بود در برنامه بر موضوع پاید میکرد اونا نامدن سیده جان حیوبی است خیلی کسای دیگه است که سفر خارج دفتن در مسابقات منتخب یا تیم ملی وطن مسابقه کردن افتخارات بیشتر داشتن که اونا فعلا وقت نداشتن اگر نمرو در برنامه حضور میفتن زیاتر کس هستن بیشتر از 300-200 نفر ما شاگرد داریم. ډیر ښه. او د مسابقات نه مې یادونه وکړئ چې څو مسابقات د خارج د افغانستان څخه تللي یاستې؟ تشکر، ما فقط یو مسابقه داشتم که قهرمان آسیا، یک مسابقه ما طرف هندستان بود که بیشتر از 280 کیلوگرم اسکوات به صدر رساندم که از اون مسابقه خاطره خوب و خوش دارم که امرای من رئیس ما حضور داشت خود جعفری صدیقی که از اون مسابقه بسیار خوش هستم و یک مسابقه دیگه یوز با کسان داشتم. من نه فقط یه ورسته ایمیل به ولولم از مش دوست لیکلی دی سلامونه و احترامات لمر ماشام خبرونه ته یو زنګړی او د خلکو د پام وړ خبرونه ده لا زیاتو بریالي توپ په هیله. خیوه گل مجبور ده دوبای څخه ډیره زیاته مننه ګرانه کور دی ودان اوس هم ځو دمې ته له دمې نه وروسته بیا هم زموږ سره اوسئ. دوستان او تاسو د لمر ماښام خبرونه ګورئ. ستاسو په اجازه موږ ستاسو عکس د لمر ماښام پیج باندې خپور کړی وو او دوستانو ځینې پوښتنې درلودې ستاسو نه، هغه پوښتنې به یو یو ځل ستاسو څخه وپوښتم په اجازه مو. سلامونه د لمر تلویزیون کارکوونکو ته او یو خاص سلام زلما جانې ته. علیکم وسلام ګرانه وروجانه، هیله لرم چې روغ جوړ به یې. افتخار احمد رحماني د کابل ولایت د خاک جبار ولسوالۍ نه یم. محترم استاد نه مې پوښتنه دا دی چې لومړی مډال د کوم ځای نه یې راوړو؟ بس ښه وخت ولري، بس خیر اوسې، کور دې ودان. ښه،
استاد زموږ دوست پښتنه کړې و چې اولین مډال مو د کوم عزیز خراوې کوم هیواد څخه او تشکر از کشور هندستان که درو مسابقه ما در وزن 74 کیلوگرم مسابقه کرده بودم که بالاترین ریکورد اسکواتم زدم و 3 مدال گرفتم. در هر حرکت یک حرکت اسکوات یک مدال برام دادن، یک حرکت لفت و بیس لفتارم شدم. در حرکت بنچ پرسم بالاترین بنچ که در وزن کم داشتم مارشال و وزن شدم که در مسابقات آسیایی کشور هندستان 3 مدال طلا ما هستم. ماشاءالله بالکومنت به هم ولولم سلامونه گرانه تا تا استاسو ملمت یو سلام دلمر مخام خبرونه مینوالی ما اشرف وفا میخیلیم له کابل نه پختنه لرم چې د ورزش په کولو سره د ورزشکار بدن کومو خوړو ته اړتیا لري چې ورزشکار باید ترینه ګټه واخلي. او تشکر. یک ورزشکار اگر میخواد که هیچ وقت بدنش فت نشه، بدنش شرب نشه، همیشه وقت هم تو استوار تندرست باشه، نوشابه گازدار سرش خط قرمز کش کنن. نوشابه گازدار و نان خشک کچولوی بیشتر و زردی تخم. سفیدی تخم ایت مشکل نداره و سینی مرغ اگر گوشت هم باشه کباب هم میخورن اما چربی که داره کنار بمانن شما نان هم کنار بمانن بهترین انرژی که بر بدن میته فقط آب است دیگه نوشابه گازدار بدن از 100% خراب میکنه قدرت بدنی شام پایین میره استرس هم زیاد میکنه و عضلاتش ریختگی زیاد پیدا میکنه اگر میخوان که دیر وقت تندرست باشن همیشه وقت خضراتشان هم تا هان باشن نه که هاف باشه از سینه مرغ و چیزا که پروتین بیشتر داره به مقدار لازم کترنه که یک دفعه دفتن پر کنن ما اکثر کسار میگیم که ما در یک روز بیشتر از 9 تا ملاده تایم ما غذا میگیریم یکان تا میگه چی رقم میگیرین ما یک غذا را چی رقم میکنیم فقط 3 تایم داریم چای سو بخودن تقسیم اوقات داریم دیگه تقسیم اوقات داریم اما 3 برنامه غذای خود ما تقسیم نو میکنیم در 9 تایم میگیریم بشه که بدن ما بتونه جذب کنه اگر یک بار ما بدن پر کنیم 100% تام سر میده فشار میان سر گلایکوژن جیگر که جذبیت بدن باز کمتر می باشه اگر یک دفعه پر کنیم ما مورد تقسیم نو می کنیم در نو تایم غذای سی وقت در نو تایم مصرف می کنیم بسیار خوب نوی جان فرق این ورزش با دیگه ورزش ها چی است؟ تشکر سلما جان اکثر کسا میگه که پاور لفتینگ یا پرورش اندام یا فیت لفتینگ چی در مسابقه هاشون چی رقم است و چه رقم برگزار میشه پرورش اندام که فقط مو نمایش حاصلاتشان است پاور لفتینگ که فقط سی ریکورد داره حرکت اسکوات است حرکت بنچ است حرکت دد لفت زمین کنده میشه و وین لفتینگ که پیشترم که ما مشاهده کردیم که حرکت دد لفت چیز داره دو ضرب یک ضرب داره در مسابقات شو مینیمی است که اونوا عضلات خود نمایش میده ما فقط ریکوردر میشیم ما اسکوات میزنیم اونوا اسکوات نمیزنن و فقط عضلات نمایش پت است نمایش چفت پشت بوزی یافته از ما فقط اسکوات است بنچ است لفت فرق بین ویو از ویو دیگه تمریناتش فرق نمیکنه ایت فرق نمیکنه تمرینات شمو تمرینات است پرواز شمدامی از رکانتر چیز میکنه پاور لفتینگ است وزنی بسیار قدرتمند میزنه این دقیقه قدر پریز هم باز نمی باشن او از خیلی چیزا پریز می باشه از چربی یا با قل چربی هم قدر پریز نمی کنیم مقدار لازم می گیریم تونه که هر وقت تایم خواهیم پریز باشیم نیم ما پریز نمی شیم فقط چی پر بشیم نان و خشک زردی تو خم نوشه به گازار نمی گیریم دیگه هر آن چیزی که باشه علال باشه می تونیم مطرفش کنیم خب بسیار خوب نوی جان گای شده از میدان فرار کده باشین چون بعض زیاد بوده سلما جان این بسیار خاطره خوبم بود که من هیچ وقت از وزنه حراس ندارم داشتیم هیچ وقت ما از وزنه حراس ندارم ترس ندارم چرا که از ما ام ترینر بود استاد خواجه فرید صدیقی که ما به جای پدر منوی میدانم که بسیار دوستشان دارم سلام بسیار زحمت کشیده یک کسی که مربی سید داشته باشه یک کسی که ترینر سید داشته باشه او هیچ وقت از ما سه حراس نمی داشته باشه میشه گون دفعه وزن زیاد شه بگویم بیا که بگریسو نه خیر تو فضل خدا تاوال نشده اما یک چیز امکان داره که ما در مسابقه حاضر میشیم وزنه که می باشه چرا که او عریف نیست که مثلا ما در بورش مقابله کنیم عریف نمیشه ما مخاله باشیم که بازی بترسیم نه ما حظ وظیفه هیچ وقت درست نداشته باشیم چرا که از ما استاد سرباز زیاد زحمت کشیده بود اما ریکورد هم برام معلوم بود مثلا من میزدم 250 کیلو رئیس برام گفت 260 کیلو بودن اونا در کنار ما می بود یک نفر طرف راست می باشه یک نفر طرف چپ می باشه یک نفر در عقب سر می باشه که امکان داره که وزن حفظست بلاشه وزن حفظر شانه بلاشه چرا که بسیار وزن بسیار بالاست چرا که من وزن 70 کیلوگرم مثلا من میزنم 250 270 کیلو اسکوات و بسیار وزن است چرا من 4 5 برابر وزن خود بالا میکنم اما سه نفره که میباشه او به خاطر کمکی میباشه این نیست که من از وزن اراز داشته باشم فرار کنم آها بسیار خوب خب بیایم با هم بریم پکیج رو ببینیم که بسیار زیاد جالب است این بخش ورزش پاور لفتینگ است و خیلی خطرناک است دست و پای بعضی ورزشکارا مشکل و شما هم دربارش معلومات بدین ویدیو دوره با هم می‌بینیم. Not easy, but he could definitely do it. He feels confident.
فرمانجان این حرکت هست که مربوط مردان آهنین میشه، افلان گفمن قوی ترین مردان که هی شانه خود حفظ ذات اینا بنچ پرسی هست که آنو چیزه که گردنش اتا قفص سینه امکان داره که میده شود. چرا وقتی که ما میگیم یک نفر رو طرف یک داور یک داورم پرسر میشه پرسر پیش روی این ما به خاطر می باشه که امکان داره که همچو حادثات در پاورلفتینگ گفته که شما مشاهده میکنید که هینی همچنان گردنش و کمرش آسیب دیده بود. یادم اونکه مربوط مردان آهنین میشه که یادم با وزن مقابله میکنه این کمرش و همو فیله پایی که داشت از بین رفته، فعلا مدت 5 سال است که از مسابقاتم دوری است. آهای بلا بسیار خطرناک بود. یقینا 100% اکثر هم خطرناک است، چون این که مورای گردنش 6 موره داره کاملا از بین رفته بود. مدت 5 سال است که ورزشکارم از ورزش کنار است. بسیار مشکل بود، من اینجا بیخی ترسیدم. اما صحبت های پیشتر ما یادآوری شدیم اکثر ورزشکارا بیچاره هستن وقتی که ما مسابقات ما را میبینن میگه که ما همی وزن را سزا میتونیم. من پیشتر از گپ یادآوری ما سر ترینر، یک ترینر خوب یک مربی خوب کسی که ورزشکار داشته باشه هیچ وقت از وزن اراس نمیداشته باشه. چرا وقتی که ما اسکوات میزنیم یک نفر طرف راست و یک نفر طرف چپ ما و یک نفر در حقب سر میباشه که همچو حادثات بر ما نرسه. چرا که حتما یک بارم در حرکت دلف که اونو ویدیو متاسفانه که از پیش ما فراموش شد که پار سال ایلی از نایه کمر ما 16 پارگی بر ما پیش شد که یک سال و 6 ماه از ورزش دور بودم، حفظله پاره شد با 270 کیلو دتلفت که کش کردم حفظله کاملا مرا جواب داد. دیر ازیاد مننه. تاسو ویل چه باید پاور لفتینگ ورزش کردن باید دغوش نه استفاده وکي نو نن موږ آشپز هم تاسو ته د چرګ غوښه چمتو کړې مهرباني وکړئ خوند به یې وګورئ. اتمر خوشحال مې بخاطر کې گفتنم کې خوشحال نه خام ډیر زیاته مننه نوې جانا کور مو ودان د دې نه چې خبرونه ته راغلي. تشکر، تشکر از شما، تشکر از تلویزیون المرد، تشکر از تمام کارکنان نهایت عزیز و یک تشکری از استاد شیر احمد که بسیار زحمت کشیدن با یک غذای بسیار دلپسند ما که خوش داشتم بر ما آماده ساختن. تشکر از تمام ملت افغانستان. آها ډیر زیاته مننه نوش جانې کې دوستانو په دې بل برخه کې به موږ سره عمر المرد په خبرونه کې میلمه وي د المرد تلویزیون نشراتو مسول به وي د المرد تلویزیون خبرونو او سریالونو په اړه به موږ سره خبرې اترې وکړي. که تاسو هم کومه پوښتنه لرئ د سیریال په اړه یا هم د لمر خبرونو په اړه باندې نو کولای شئ اتش پک پنځش پک للارې نه مستقیمه موږ سره اړیکه ونیسئ او یا هم پیغام موږ ته پرېږدئ. اوس به هم لاړ شو د دمې ته له دمې نه وروسته موږ سره به عمر وي. یا هم شراغلاس دوستانو تاسو د لمر ماشام خبرونه ګوري او په دې برخه کې موږ سره لمر عمر لمر موږ سره خبرونه کوي د لمر تلویزیون نشراتو مسول چې دوی ته شراغلاس وي په خیر راغلي. مننه زلمه جانې، زه هم په خپل واسه سره د لمر تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. هله چې روغ جوړ خوشاله اوسه او تاسو هم سلام، شیر احمد جان ته هم سلام. ډیر زیاته مننه کوم ودان د دینه چې خبرونه ته راغلی عمر جان. په پیل کې راته وایي چې د لمر تلویزیون کې څو سریالونه دي او کوم نوي سریالونه له خیره سره نشراتو ته چمتو دي. ډیر ښه، څنګه چې لیدونکو ته هم معلومه ده څو چې لمر تلویزیون ګوري په دې وروستۍ کې البته لږ څه تغیرات راغلو په خبرونه کې، همدارنګه په سریالونو کې ځینې سریالونه پای ته ورسېدل او په ځای نوي سریالونه راغله. نو په دې سریالو کې البته باید ووایو چې یو هم د ښکلا سریال و چې نوی راغی او همدارنګه یو بل سریال هم په دې راتلونکي جمعه کې به پیلېږي او دوستان به یې ګوري او هغه سریال هم ښایسته سریال ده پیلېږي. په مجموع کې موږ څلور سریالونه لرو په لمر تلویزیون کې چې په هره شپه کې 2.5 ساعته د لمر د تلویزیون له لارې سریالونه دوستان ته خپرېږي او تر څنګ یې د سندریز میل خپرونه ده چې په ژوندۍ بڼه خپرېږي او همدارنګه د لمر مخام ښایسته خپرونه ده
چې خبرېږي مجموع کې دوه نیم ساعته مونږ سیریالونه لرو او همدارنګه هره ورځ د لمر مخام خپرونه او همدارنګه د سندریزې بیل خپرونه ده چې په ژوندۍ بڼه نشریږي. ډېر ښه. زیاتره تاسو دا سیریالونه په کوم معیار باندې په کوم اساس باندې تاسو خپروي یا هم انتخابوي لمر لپاره؟ مننه. دا هم البته هغه پوښتنه ده چې ډېری دوستان مونږ څخه کوي. مونږ اکثرا کوم سیریالونه چې اخلو یا هم انتخابو د نشر لپاره اول ګورو چې د زمونږ د ټولنې اوسنۍ شرایط سره برابر دي او کنه دي، یا هم د فرهنګي لحاظ یا هم د زمونږ د دین او د فرهنګ دا ځینې مسایل چې دا هم مونږ په نظر کې ورسره نیسو، او همدارنګه کوم سیریالونه چې د لمر تلویزیون هم نور طلوع ته یا هم لمر انتخابي کې هغه د لیدونکو په خوخه ده، یا هم لیدل کیږي چې د پنورې هیوادونو کې څومره لیدونکي لري، د هغه نه وروسته بیا هغه سیریالونه مونږ انتخابو د خپل تلویزیون لپاره تر څو هغه دوستان چې د سیریالو مینوال دي هغه هم وګوري. ښه، ډېر ښه. موږ لمر کې او طلوع کې زیاتره ګورو چې هندي او ترکی سیریالونه دي. بله. زیاتره کوم سیریالونه مینوال زیات لري، هندي که ترکی؟ دا به هم دوستان ته معلوم شوی. خو مجبور زه فکر کوم چې د هندي او د ترکی سیریالونو خبره نه ده، موضوع نه ده. هغه سیریالونه چې مثلا ډیر خلک خوښي یا هم ښه داستان ولري یا هم ښه کرکټرونه پکې د هغه نه کار اخیستل شوی وي، هغه فکر کوم هغه سیریالونه لیدونکي ډیر لري. خو په خاص توګه په دې وروستیو کې په افغانستان کې په لومړۍ کې البته سیریالونه پیل شول، هندي سیریالونه په افغانستان کې ډیر لیدونکي درلودل، او دغه نه وروسته راغلل ترکی سیریالونه. اوس مهاله ډیری ترکی سیریالونه دي چې په افغانستان کې نشریږي او مینوال ډیر دي، او باید وایي چې هغه ترکی سیریالونه مثلا هغه سیریالونه دي چې اوس واړه ترکیه هغه خپل تاریخي کومې البته تاریخي پیښې چې شوی دي هغه په تصویر باندې روبسي هم درغه سیریالو کې ځای ورکي. د دې بلګه ویلو شي مثلا قیام سیریال ده چې د لمر تلویزیون لري هم خبريږي دوستاني ګوري، او هغه اکثرا د واقعي قصو څخه یا هم تاریخي قصو څخه حاصل شوی دی. ډیر ښه. عمر جان، زیاتره تاسو دا سیریالونه څنګه ترلاسه کوئ؟ ډیر ښه. باید وایو چې ځینې رسنۍ دي چې مثلا په غیر قانوني ډول دغه سیریالونه نشروي، خو مونږ اکثرا کوم سیریالونه چې د لمر یا د طلوع تلویزیون له لارې خپریږي د هغه سیریالونه دي چې مونږ په قانوني ډول هغه اخلو، قرارداد امضا کیږي او د هغه نه وروسته نشر ته چمتو کیږي، او یعنی مونږ پیسې ورکو او دا سیریال مونږ ته تسلیمي دي. قانوني ډول لمر او طلوع دا سیریالونه دا سیریالونه په قانوني، او باید وایي چې دا په دومره اسانۍ سره هم نه خپرېږي. دوستان شاید فکر وکړي ډېر اسانه پروسه ده چې مثلا دا سیریال راځي او نشریږي په یو تلویزیون باندې، شاید یو ساعت دوه ساعته وخت ونیسي، خو داسې نه ده. اول د قرارداد پروسه ده، دغه نه وروسته دغه مواد رسیدل دي، بیا د ترجمې پروسه ده، بیا د دوبلې ده، دوبلې نه وروسته د ایډیټ برخه ده، او د ایډیټ نه وروسته بیا هم هغه کوم برخه چې مثلا کنټرول کې چې باید چک کې چې دا کوم ستونزونه لري هغه د هغه نه وروسته بیا نشرات رسیږي. دا یو ډیره اوږده پروسه ده تر څو البته یو سیریال یا هم یو خبرونه نشر ته چمتو کیږي. ډیر ښه. زیاتره دوستان چې کله د کرکټ لوبې شروع شي یا هم د فوټبال لوبې شروع شي نو غوی شکایت دي کوي چې د لمر نشرات د سټلایت نه قطع کیږي، د لامل څه شی ده؟ او دا هم ډیره ښه پوښتنه ده. البته ډیری د لمر تلویزیون مینوال په خاصه توګه د کرکټ مینوال د دې څخه ډیر البته شکایت لري، او وایي چې کله چې د لمر تلویزیون کله چې په لمر تلویزیون کرکټ خبريږي نو ولې د سټلایت څخه قطع کیږي. باید وایي چې مثلا مونږ یو دا سټ جوړ کړی دی یوازې د لمر مخام خبرولو لپاره، نو دا ست نکیږي چې په یو بل خبرونه کې یو بل چیرې مونږ استفاده کوو. نو په دې اساس کله چې مونږ کرکټ یا فوټبال یا هر څه چې مونږ په قانوني ډول اخلو نو په قرارداد کې دا یو ماده راځي چې مثلا دا یوازې انحصاري د افغانستان مهوتې لپاره ده. نو مونږ نشو کولای د افغانستان څخه بهر د خبرونو یا هم د کرکټ یا هر خبرونو چیز نشرات ولرو. نو په دې اساس سټلایت داسې ده چې د افغانستان څخه بهر هم نشرات لري، نو مونږ مجبور یو چې د سټلایت څخه خپل نشرات قطع کړو. هغه دوستان چې مینوال دغه کولای شي چې په دې انټنو باندې
دغه کرکټ یا هم نور خبرونه وګوري. ډیر ښه ډیر زیاته مننه دوستانو. اوس هم د ملری لرو د دمین اورس ته بیا هم زموږ خبرې اترې به دوام لري او عمر جان به نور سیریالونو په اړه هم تاسو ته معلومات درکې. اوس به هم لړ شو دمې ته خو آتش پک 15 پک مهیروي کومه پښتنه لري یا هم د خبرونو په اړه یا هم د سیریالونو په اړه نو تاسو کولای شئ نه خپنې غم د اوس موږ سره اړیکه ونیسي او یا هم ټیکس میسج موږ ته واستوي. اوس هم زو دمې ته هم شرغلاس دوستانو تاسو لمر ماشام خبرونه ګوري او په دې برخه کې هم مشتره زموږ دوه همکاران د دوبلی په بخش کې چې عظیم الله بشریار او همچنان نصیر الله قیومی میلمانه دي چې په خیر اغلاس تاسو هم په خیر اغلاس خیر سه ډیره زیاته مننه. برازیل تاسو نقشونو په اړه باندې وایي اگر چې قسم سریال کې تاسو بشریار صاحب تاسو د ریشی هغه لري نقش لري او تاسو د ورور نقش لري درست همدسته اخه نو کوم نقشونه زیاتره تاسو مرکزی هغه کې لوبوي بشریال جوانه تاسو وي منګه ومن له ابتدا نه ته چې دنه کوم نقشونه موږ لوبولي ابتدا نه چې زکه دوستانو تبيخي واضح شي تاسو نقشونه عموما موږ د کال کې ز په برخه کې همکاري ما په مرکز ژوند کې نو لپتدانه د تړاو سریال نه نیولې چې په کې ما مرکزی نقش درلود بیا پراتورتو کې چلیریش سریال چې جګ باورو لغین ورستا مافیا کې چې پیډرو پابلو بیا ورپسې آر کې نو ورستم ریشی نو نقشونه زکه زیات دی اوس په موضوع کې درته وایې کوم خاص استعداد لري څنګه تاسو پر لپسې مرکزی نقشونه لووي والا نو څنګه وایم خو ما صدقه ده چې مخکې لګي کاستینګ کیږي یو نقش لپاره ما چې کله یو مرکزی نقش انتخابو نو لري لپاره یو کاستینګ کیږي نو هر کله چې بیا کاستینګ کیږي نو هغه ته 15 غونه انتخابيږي نو هر کله چې بیا 15 غونه ورته انتخاب شي غوی به وې غین اور سه بیا هغه کم کاسي غو سره سم لګيږي نو موږ ته نو هغه نو چې کله کاستینګ کې موږ ته راکول شي نقش نو تاسو خپل یعنی نه انتخابوي دي بالکل هو دا زموږ انتخاب د مسولین موږ انتخابي او تاسو کوم برخو کې زیاتره مشغوبوي؟ بس زم چې دوه کال کې چې دلته کار کوم او څلور پنځه مرکزی نقشونه مې لوبولې دي او قیام سریال کې دوندار ده او پیترو پابلو کې نینو مالو ده او اوس چې کوم سریال د قسم پیغې کې د ریشي ورور یم یعنی منپریت په سریال کې تاسو دوه ورونه یاست په اصل کې همکاران یاست ډیر ښه او دا سریال چې زه څومره فکر کوم او تاسو نقش هم ډیر دسي شوخ نقش دی په دې سریال کې هم دسي البته نقش شوخ ده خو خپل ډیر آرام ده د څنګه ته لا وښه بیا د مایک شاته نظر غ نقش چې وګورو بیا ځان ورته یا راو کا شوخ په حالت کې ونه تاسو خندوي خسي اماده کوي نه بالکل بالکل ځکه چې مخکې ورته سکرپټ ورکول کیږي کنه هغه نو ځانو سره یاري چې کله راشي نو ډابینګ د سې برخه راځي مجبور ځانو سره یار کوي چې هغه ار نقش درکول کی مجبور ځانو سره یاري نو بچاره نه زیاتره کوم نقشو کې عظیم جان راحتې ولا ز د سې جدي کان ولا خندلار نقشو کې جدي کنه البته د سې آرام نقشو کې ډیر راحت ایم البته خو دا یګان نقشونه چې دی لکه جاک باور مې چې ویل ډیر تیز و چې هغه مې کله ویل نو کله بس جوړ نه و نو سره وایم په دار دوه سلر ویش سریال کې و جاک باور و نو لکه پیډرو پابلو چې هغه کله وایم ډیر راحت دی ډیر آرام غږي کله غوسه کیږي ریشیم خان نقش دا البته یګان ذکر دسی تیزیږي ډیر تیزیږي نو خن اخشته البته خو یګان ذکر کوي سړی سر په درد دی نو څه خاص مشکلات نه خو مسد دماغه آرام نقشونو کې څه راحت راحت استي راځي خیمه ته یو نقش اولو به ويم دا اوس
چې څنګه به کېږي کېږي که نه دلته په دواړو سترګو بس نقشونه به ولو مهرباني بس مهرباني ویډیو به وګورو تاسو به یې نقش ولوبوئ ښه بلکل ویډیو به چمتو یې همکارانو ګورې ښه مهرباني ورځو یو زه تېرم شو خو خیر نه به خیر دی هېڅ خبره نه دی سر نه به لاړ شو اوس به وګورو ښه چمتو؟ چمتو ګومان مې کوو چې تنوی ته به زور ورکړي په هغې به هو وایم مګر دلته هر څه سرچپه شوه څه درته وایم تنوی زه ښه هلک شوی یم تا سره مینه لرم د دې کاکا ښځې غم خو باید وخورم کوچنی یو کار باید وکړو کوچنی زه تا سره خبرې کوم ته څه ته ګورې ها هلک ته د ځان لپاره د تنوی لپاره څه د تنوی یو ځل انځور وګوره نوم یې شمشیر څنګه دی ټول معلومات یې لیکلي څه یو شخصیت دی وګوره ته راکړه درته وایم نه ورور جانه نه درکوم راکړه ما پرېږده زه نه درکوم نه درکوم ورور جانه ما پرېږده نه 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 درکوم پرېږده ورور جانه دا هلک هو د تنوی لپاره هو شمشیر سنگ څوک بل دې سره واده کوي ریښتیا وایې څوک بل دې سره واده وکړي ورور جانه ستا مطلب دی دا خو به په پوف سره چپه کوم پوف یو څومره وخت کې وړاندې سو مونږ دلته سکرین دا ویلې نو هغه چې کله مونږ سټوډیو کې نو کینو ګوشه کې غوږو کې هغه ساوند یې اورو بیا وسره وایي نو دا یو څومره وخت کې ورسې سو ما حوله ما غاسي احمد دی او بالکل نو تم تذکر ته کتل یو څه اشتباهات کړل مخ کې ورسته وایي کېدلو هیڅ خبره نه ده قیم جان کله د ماشوم یا هم د سپینګری نقش لوبولای د ماشوم خو نه د لوبولای د سپینګری هم لوبولې د داسې درې په یو سریال کې کولای شم درې نقش ووایم هم زما په درې غږو خو د سپینګیري بیا لږ اسانه وي ته ماشوم نه تاسو څنګه ولا دا موږ خپل هم لوبوونو چې کله د کمو د کرکټر سره موجي سونو بیا مجبورې سه اواز چینج کو نو تقریبا ما په یو سریال کې تر څلور غږو پورې ویلې دي داسې کسان مې ویلي چې مرکزي کسان مې ویلي څوک په پوښوي نه دي اغه څوک چې لمون سره کار کوي موږ پیپویږي او لیدون کې چې دی غوښنه پیږي چې دا څلور کسان دي کم نه یو کس دا یا څلور نقشه ویل دي اوه ماشاالله ډیر تکړه یې کله مو دری هم دوبله کړی دا وو دری مې دوبله کړی دا په ټولو کې بو کې نقشونه ویل دي ډیر نقشونه ویل دي شا راځي نو د سی خپل دا ژغته تغییر ورکي او یا نقش مشته ولوبوي صحیح ده په کوم غږ کې زما خو درې څلور غږ دي تاسو باندې به ماشومانو په دغه ماشوم غږ ولوبه خو ښه زه به همدغه جملې چې دا د ریشي دي دا به زه په سپینګیري غږ کې ووایو هغه سپینګیري چې عموما دا ډېر زوړ دي چې بیخي د ډېر عمر یې او ستونه یې ناسي او په کونډه غورځېدلی دا خبره نو وایي چې ګومان مې کاوه چې تنوی ته به زور ورکړي په هغې به ووایم مګر دلته خو هر څه سرچپه شوه څه درته ووایم تنوی زه که هلک شوی یم بس هم نو تاسو زه به همدا جملې ووایم نو دا د ماشوم ګوره د ماشوم نه د ماشوم نه شم ویلی بیا به ماشوم خو موږ عموما ماشومان دي موږ سره نجونې دي دا زیاتره خلک داسې فکر کوي چې والا په دا ډبنګ چې څوک کار کوي نو دا زړو ته زاړه کسان لري او ماشومان ته ماشومان لري نو زموږ ټیم ماشاءالله ټول ځوانان دي یعنی فرنسال دغه سه اواز چنجي باز کسان غونه چغټي اما سه سپینګرو تور کول کیږي بیا د ماشومان نقشونه چکل راځي هغه بیا د انجن خپل اواز چنجي لګي نری کوي بیا ما ماشوم سره لګي یعنی الکان نه چنجي چې مونږ وای چې الکان د ماشومان غږ بس مونږ دا زړه او چنجو دا ستا واستې وکړنو زه خیر زه سپینګری اواز تاسو ولوبوي ته یو ځلان زورته وګوره نو مې شمشیر څنګه دی ټول معلوماتي لیکلي دي څه یو شخصیت لري زما خو خوښ شو څومره کولای ځانګړې شخصیت لري وروره دا ډېر کولای لګته ډېر کولای لګته دا راته وایي چې
مخکې د دې نه چې تاسو دوبله او تاق ته لاړ شئ او هلته دوبله باندې پیلو کې داسې کوم اوبه چای څښې څښئ که دا ستونی ورته ښه تازه کوي؟ والله داسې ظالمان ډایرکټران لرو، اوس خو به ګورم کله کله هغه چای ته هم نه پرېږدي راسه. نه عموما چې کله ستوني کې عوارض راځي، یعنې چې کله ناخ شوی حتمان اوبه څښو، چای څښو، هر شی شته دي. خو عموما دومره زیات زه کار هر ورځنی کارم ده، ورسره عادت یو بلد یو. زه یو سټوډیو نه، زه بل تقریبا دوله سټوډیوګانې په دوه سټوډیوګانې کې نقش شوی، اوس بیخي سره عادت شوی یو. ښه، ډېر ښه، مشکل نه. اها، ډېر ښه. راځي دا راته ووایه چې په سیریالونو کې یوازې چې تاسو ویل چې ما څو نقشونه هغه کړي دي، د نجونو نقش مو کله دا کړی ده؟ ژغ مو نجونو والله تر اوسه دومره سیدان نه ده پیدا، دومره سیدان ځان کې نه ګوري، نه ګوري دا والا خو څو وای نو داسې پوښتنه مشکله ده، ډېره مشکله ده. ډېره زیاته مننه شیر احمد استانه، مننه. ته دا خواړه راوړه له خیره سره؟ خواړه تیار دي او زموږ ګران مېلمانه نن راغلي، زموږ همکاران. ډېره زیاته مننه کور دی ودان دوستانو، تاسو راتګ نه همکارانو دا هم ډېره مننه دوستانو. دا زموږ د نن ورځې خبرونه تر دې چې بیا هم سبا ورځ ستاسو حضور ته حاضرېږو. تاسو ټول په الله سپارو. د سوکاله سرلوړې افغانستان په هیله، الله مو مل شه.